السلام علیکم جی زه سلیمان قاضي د ډیفینټ آرټیکل د یوزز د دویمې حصې سره. اتم نمبر رول نیم اف نیوز پیپرز میگزینز چې کله په جمله کې د نیوز پیپر د اخبارونو یا د میگزین د رسالو نوم راشي نو دغه اخبار یا د رسالې نوم سره به منګه آرټیکل دی استعمالو. فار ایگزامپل نیویارک ټایمز یو اخبار دی. نیویارک ټایمز نو څونکې دا د اخبار نوم دی د وجې نه دې سره موږ آرټیکل د یوز کوو د نیویارک ټایمز پښتون دا یوه رساله ده د وجې نه دې سره موږ آرټیکل د یوز کوو د پښتون. خو ایکسپشنل کیس په دې کې څه شی دی؟ ډان نیوز پیپر دی. دا واحد نیوز پیپر دی چې دې سره موږ آرټیکل د نه استعمالو. نیم آف نهم نمبر رول name of war famous historical event building چې څومره هم famous wars دي famous historical events دي یا buildings دي او د هغې نوم په جمله کې راشي دې د وجې نه به دې سره موږ آرټیکل د استعمالو. فار ایگزامپل د بیټل آف بدر غزوه بدر نو بدر یو مشهور جنگ و. نیم اف وار دی د جنگ نوم دی دې د وجې نه دې سره موږ آرټیکل د استعمال کو. هسټاریکل ایونټ فیمس هسټاریکل ایونټ یو مشهور تاریخي واقعه. فار ایگزامپل انډیپندنس دی د ازادۍ ورځ نو دې د ازادۍ ورځ سره به موږ آرټیکل د استعمالو ځکه چې دا فیمس هسټاریکل ایونټ دی. یا فیمس هسټاریکل بلډینګ راشي. فار ایگزامپل د قلعه بلا حصار نو دا هم یو هسټاریکل بلډینګ دی د دې وجې نه دې سره موږ آرټیکل د استعمالو. لسم نمبر رول نیم اف سینچري ایرا یا ایجز چې د سینچري نوم راشي د ایرا نوم راشي یا د ایجز نوم راشي دې سره موږ آرټیکل د استعمالو. فار ایگزامپل د 21st century 21st century نو د سنچري نوم رالی دې د وجې نه دې سره موږ آرټیکل د استعمالو. د ایرا غازي امان الله نو ایرا اف غازي امان الله د چا ایرا د غازي امان الله دور نو چې کله د دور نوم راشي نو دغه دور نوم سره موږ آرټیکل د استعمالو. یا ایجز راشي. فار ایگزامپل د سټوني ایج شو د ډارک ایج شو نو دې سره به هم موږ آرټیکل د استعمالو. 11 نمبر رول 11 نمبر رول دا دی چې کله اوله کې په جمله کې بوک راشي نیم اف بوک راشي پلس نیم اف بلډینګ رایټر نیم اف بوک پلس نیم اف رایټر راشي نو دې سره موږ آرټیکل د استعمالو. دې نه مخکې فار ایگزامپل د هسټري آف باجوړ بای مولانا خانزیب نو چې کله زموږ سره بوک نیم فرست وي او بیا پسې سیکنډ د رایټر نیم وي نو دې سره موږ آرټیکل د استعمالو. فار ایگزامپل دا بوک نیم شو او بیا رایټر نیم شو نو د بوک نیم سره موږ آرټیکل د یوز کوو. خو چې کله د رایټر نوم مخکې راشي او د بوک نیم پسې وروسته راشي نو بیا موږ آرټیکل نه یوز کوو. فار ایگزامپل مولانا خانزیبز هسټري آف باجوړ یا ته داسې ووایې چې مولانا خانزیبز د هسټري آف باجوړ نو دا به غلطي. فار ایگزامپل دلته دا بوک دی مولانا خانزیبز د هسټري آف باجوړ دا نیډس ټو بی کریکټ. دا کریکشن غواړي په نیکسټ ایډیشن کې د پکار ده چې دا کریکټ شي. بل 12 نمبر رول نیم اف هولی بوک یا فیمس بوک څومره هم هولی بوکس دي یا فیمس بوکس دي دې سره موږ آرټیکل د استعمالو. فار ایگزامپل د قرآن سیز د بایبل ناشان نور هم کوم هولی بوکس دي هغه سره موږ آرټیکل د یوز کوو. 14 نمبر رول څومره هم نیشنلیټیز دي سیکس دي یا کمیونټیز دي نو دې سره موږ آرټیکل د استعمالو. نیشنلیټي قومیت فار ایگزامپل پاکستانی افغانی دې سره موږ آرټیکل د یوز کوو. یا سیکس راشي فار ایگزامپل
مذاهب چې کوم دي دا فرقې نو سني شیعه نو دې سره موږ څه شی استعمالو آرټیکل د استعمالو سني دا سیکس نوم دی نوم یې منشن شوی دی د دې وجې نه ورسره موږ آرټیکل د استعمالو یا کمیونټیز چې کوم نوم راشي فار ایگزامپل پښتون دا یوه کمیونټي ده نو د پښتون دې سره موږ آرټیکل د یوز کوو. څوارلسم نمبر رول name of ship, train and aeroplane چې څومره هم د کشتو نوم راشي د ریلګاړو نومونه راشي یا د ایروپلین نوم راشي د جهازونو نومونه راشي نو دغه سره موږ آرټیکل د استعمالو. فار ایگزامپل یو مشهور شپ دی کشتی ده د ټایټینک نو ټایټینک څه شی دی کشتی نو دې سره موږ آرټیکل د استعمالو. ټرین فار ایگزامپل خوشحال ایکسپریس نو آرټیکل د ویل بی یوزد دې سره موږ آرټیکل د استعمالو د خوشحال ایکسپریس. یا دغه شان جهازونو کوم نومونه دي د پی آی ای د ایر بلو دې سره موږ مخکې د دې نومونو نه مخکې موږ آرټیکل د استعمالو. پنځلسم نمبر رول with World Republic and United Kingdom چې کله د کنټري نیم سره ورلډ ریپبلیک راشي یا ورسره یونایټډ کینډم راشي نو دغو سره موږ آرټیکل د یوز کوو. ادروایز نو آرټیکل ویل بی یوزد. د ملک نوم صرف منشن شي فار ایگزامپل صرف پاکستان منشن شي دې سره موږ آرټیکل نه استعمالو. خو چې کله ریپبلیک ورسره راشي فار ایگزامپل اسلامیک ریپبلیک آف پاکستان ریپبلیک پکې منشن شو د دې وجې نه موږ آرټیکل د استعمالو. یا فار ایگزامپل سعودي عربیه وداوټ آرټیکل موږ شو استعمالولی خو چې کله پکې کینډم نوم راشي یونایټډ کینډم نه دې سره موږ آرټیکل د استعمالو. فار ایگزامپل د یونایټډ کینډم آف سعودي عربیه. شپاړس نوټه the is always used with some countries names. ځینې ملکونو نومونه داسې دي چې د هغې سره موږ آرټیکل د استعمالو. نور کنټري نیم سره د ملکونو نومونو سره موږ آرټیکل نه استعمالو خو دا ایکسپشنل کیسز دي چې دې سره موږ آرټیکل د استعمالو. فار ایگزامپل د نیدرلینډ شو د یوکرین شو او یوه بله کنټري نوم دی خو هغه زما نه هیر دی ساري موږ به اوس نیکسټ ځو. شپاړسم نمبر with country name abbreviation چې کله د یو ملک دی د هغې کنټري نیم ابریویشن راشي نو دې سره موږ آرټیکل د استعمالو. فار ایگزامپل یو اے ای نو موږ به وو د یو اے ای د یو ایس اے ځکه چې دا د کنټري نیم کنټریکشنز دي ابریویشنز دي د دې وجې نه موږ دې سره آرټیکل د استعمالو. 15 نمبر رول with ordinals څومره هم ordinal دي دې سره موږ آرټیکل د استعمالو. فار ایگزامپل فرست سیکنډ تھرډ دې ته موږ آرډینل وو او کارډینل زموږ سره 1 2 3 4 5 دې سره موږ کارډینل وو. کله آرډینل راشي دې سره موږ آرټیکل د استعمالو. فار ایگزامپل د فرست د سیکنډ د لاست د نیکسټ. 18 نمبر with musical instruments څومره هم د ټنګ ټکور سامان دی دې سره موږ آرټیکل د استعمالو. فار ایگزامپل د رباب د ستار نو دا میوزیکل انسټرومنټس دي او رول دا دی چې میوزیکل انسټرومنټس سره موږ آرټیکل د استعمالو. 19 نمبر رول with double comparatives څومره هم ډبل کمپیریټیوز دي دې سره موږ آرټیکل د استعمالو. فار ایگزامپل the more you study the more you learn نو دې سره موږ ډبل کمپیریټیو رال نو د مور یو سټډي د مور یو لرن دې دواړو سره موږ آرټیکل د استعمال کو. 20 شلم نمبر with directions څومره هم د طرفونو نومونه دي دې سره موږ آرټیکل د استعمالو. د نارت د ایست د ساوت د ویسټ. 21 نمبر used to give the force of a superlative degree to a word چې کله ته په یو ورډ باندې د سوپرلیټیو ډیګري فورس ورکې
یعنی چې کله ته په یو ورډ باندې ډېر تاکید کې نو هغه سره به ته آرټیکل د استعمالوې. فار ایگزامپل حیدر هوتی از د میکر آف خیبر پښتونخوا. نو میکر دا چې شی شو یو ورډ شو، دې له ته څه ورکې فورس ورکې، تاکید پکې، نو دې سره موږ څه استعمالو د استعمالو. حیدر هوتی از د میکر آف خیبر پښتونخوا. This is the place we meet. This is the place. نو دې پلیس باندې ته زور وله ورکې، تاکید وله ورکې. دې د وجې نه دې سره موږ آرټیکل د استعمالو.